السلام عليكم كتونكو زيم بلال خان شنواري ولاغز نا كتونكو زيم او ما سر حماد غم رازي او نن مونږ داسې پلین جوړ دای مرګری او ګیدرینګ دای فارم هاوس کې داسې اکوڑی سایډ تا نزو او تاسو ته باغ فارم هاوس خو خوراکي به درته خو مونږ سره اوسه فل لاګو ګوره او ویډیو شیر کې ضروری رازم سره السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم مصطفى بھائی کیسے ہو جانی ٹھیک ہو ٹھیک ٹھاک ہے السلام عليكم السلام عليكم کوم رپشان سنگ خیر ہو رہا جوڑ نو ویلاگر شای غټی را کوزی او دا بلګی دا کې دا ټول ځای په پخ کې دا زمونږ یو پروجیکټ دی کلین گرین اینڈ ایجوکیټډ پاکستان نو دا دی وخت دا گرین یو حصہ ده دا مویز فارمز زمونږ دلته کوړه خټک کې دلته موږ په ډېر لاندې کوم فارمز یا موږ ډیولپ کړي دا زموږ دریم پروجیکټ دی دلته فارم هاوسز جوړیږي او زموږ پلان دا دی چې دې علاقه کې یعنی دا کجور چې دی دا انټروډوس کړو دې وخت کې موږ انشاءالله په زیتون باندې کار کوو تقریبا 400 کنال علاقه ده دا زموږ فارم هاوسز دي نو دا زموږ یو ایونت دی دین علاوه چې زموږ کوم کار روان دی پشاور ډسټرکټ کې هغه بیل دی زمونږ علاقے کې متری علاقے کې یو ځای بل ځای چې کوم پلانټیشن روان دی هغه موږ له ادارې را کړی خدا په خپله زموږ پلان دا دی چې موږ دا گرینری باندې کار وکړو او ماشاءالله چې کله نه المویز فارمنګ شروع شوی دی په دې علاقہ کې نو تقریبا 1000 ایکر علاقہ آباد شو تاسو په کتلې ډیر زیات ډیولپمنٹ شروع دی مالټا د دې ډیر مشهور دی زیتون د دې مشهور دی ماشاءالله دا زموږ یو سلسله روان دی مالټون بعد مونږه کوکینګ شروع وې تاسو کته شې باربیکیو پخی او هم ادم ور سره راځي نو بس سین ځان ډیر خاسته موسم دی او نور چې الیکټریټ شنو ډیر به موسم مزیدار شي مونږ سره اوسه جی پنارا باندې روټه نه پهله وکیلدار داسې لګ های کوم کو او دا ټول یاران دوستان موږ سره را روان شو کته شه مکه م روان دي وای دا ویلاګینګ ټریفیک وای هر طرفه کی وری روچل دي الله خیر وکا روان دي
دا کته شه تاسو دې زینه مونږه رالو او ډیره خیسته نظاره ډرون شاٹ زدا غرنا کوزیگو واپس او د خیر الله خورا کریډی دی هله شي زین خپل مینوالو ته ورو خو ما اس وړو کای شاندام ما مولا ورکا او دا بلم لګ راته کولا وکنه دا خو تاسو خوراکونه دي مزدا ده چاول او داراله لا لا تاسو کتل شي روټي او سراله لا ني شو کتل دي شو دا ملوک شروع کړه دیم ملوک شروع کړه ټول بلګونو شروع کړي یار دا سوګر نیو نیو بلګران راغلي دا ونه دا بل یوټیوبر سه زما خسته کنه دا دې ګټ تر ورسېدو او لالا بس بلاګ به ختم کوم یار او بلاګ به دې ختم کوچنه وخت شو خلکو ته شیر کړه کنه یار خلکو ته سوایم کنه دا نه نه ولا کوم دې چې پرګه دا ویډیو تاسو خو شوې لایک کمنټ او شیر وکړه نو ان شاء الله ملاوي کو په دې نیو بلاګ سره د لوی پامن وې پامن بس دا دې نه ګټ کولا شو بس لاړو جی